अस्सलाम वालेकुम څنګه تاسو په تعالی زموږ لاست لیکچر چې کوم دی هغه په هایست کامن فیکټر یعنی HCF باندې نن چې کوم زموږ لیکچر دی دا بیسټ په دی باندې چې د هایست کامن فیکټر په تھرو به مونږه ډیفرنٹ ټایپ اگزامپل څنګه کوو او نن چې کوم دا لیکچر دی نو دا ډیر زیات امپورټنت دی ځکه چې څومره مختلف موږ سره ټیسټونه دي مې به چې زیات تر تاسو ورکړي وي په هغه کې خامخا د HCF نه کوېسچنز راځي نو دا کوېسچن به موږ څنګه پیژنو او دا به موږ څنګه سال کوو نو فرست اف آل زه اگزامپل لیکم تھیوریټیکل اگزامپل دی دا هغې نه پس بیا په هغې باندې موږ تفصیل سره خبره کوو ها لاست کې به زه تاسو ته یو داسې څه پوینټس در کوم داسې کلوز به در کوم چې د هغې په تھرو به ته دغه کوېسچن پیژنې چې دی کې زمانه HCF غواړي نو فرست اف آل زه اگزامپل لیکم د هغې نه پس بیا موږ اگزامپل ایکسپلین کوو دا زموږ هغه تھیوریټیکل کوېسچن چې دې ټایپ اگزامپل به دې ټایپ کوېسچن به تاسو په ټیسټونو کې ډېر زیات لیدلي وي نو first of all example explanation دا دی چې Homer has two pieces of ropes one has 18 meter long and the other is 112 meter long he wants to cut it into pieces that are all the same length without any remainder task دا دی چې what is the greatest length main چیز دا دی what is the greatest length that he can cut them in two مطلب دا اگزامپل دا دی چې عمر سره two pieces of ropes دي مطلب دا رسیانی دی وسره دوه ټوکړي دي وسره د رسیانو او هغه یو چې کوم دی 18 میټر لانګ ده او بله 112 میټر لانګ ده عمر داسې کار کوي چې دا روپس په داسې پیسز کې ډیوایډ کوي داسې ټوکړو کې ډیوایډ کوي چې د هغې هر یو ټوکړې لینث سیم وي اورال چې څومره موږ سره لینث راځي د دې پیسز څومره ټوکړې دا جوړوي د هغې ټوله لینث به سیم وي او داسې طریقې سره چې د سره ریمایندر نه پاتې کېږي مطلب دا چې د سره بقایا نه راځي رسۍ نه به د سره بقایا نه پاتې کېږي نو ټاسک زموږ دا دی وایي تاسو ګریټسټ لینث معلوم کړئ چې هغه د رسي په هایست څومره لینث کې دا یو پیس چې کوم دی کټ کوي نو تاسو دا ګریټسټ لینث معلوم کړئ نو هغه خبره چې کوم تاسو ته ما په بیګیننګ کې کړې وه چې زه به تاسو داسې کلو در کوم چې د هغې په تھرو به تاسو اگزامپل باندې رسئ چې دې کې زمانه HCF غواړي او دا زیاتره په ټیسټونو کې ډېر زیات ریپیټ کېږي نو هغه ورډز چې کوم موږ سره په اگزامپلز کې به راځي نو هغه موږ سره د ګریټسټ او داسې د دې نه علاوه هغه کوم ورډز دي هغه کلوز چې په هغې په تھرو به موږ اگزامپل پیژنو نو فرست اف آل زه هغه لیکم فرست نمبر دا دی چې یا خو به په اگزامپل کې موږ سره ګریټسټ راغلی وي سیکنډ نمبر چې کوم دی یا به موږ سره راغلی وي لارجسټ تھرډ نمبر چې کوم دی موږ سره به راغلی وي لانګسټ او فور نمبر چې کوم دی موږ سره به سیمپل راغلی وي HCF نو دا څلور چې کوم موږ سره موسټلی په اگزامپلز کې ریپیټ کېږي نو د دې نه علاوه نور هم ډفرنټ ټایپ ورډز راتلی شي ها داسې هم راتلی شي چې په اگزامپل کې تاسو سره دا نه راغلي خو د هغې نه علاوه په دې کوېسچن کې موږ سره بیا داسې کلو وي چې د هغې په تھرو به موږ دغه اگزامپلز باندې رسو چې دې کې زموږ نه HCF غواړي خو دا هغه کیسونه ډېر زیات ریر وي او دا څلور چې کوم موږ سره راځي نو دا موسټلی په اگزامپلز کې ریپیټ کېږي نو تاسو به د دې نه چیز باندې رسئ چې دې کې زمانه HCF غواړي یا به ګریټسټ راغلی وي یا به لارجسټ راغلی وي یا به لانګسټ راغلی وي یا به سمپل HCF راغلی وي نو د دې په تھرو به ته په دې ذهن کې به ستا دا آیډیا راځي چې زمانه په دې کې کوېسچن کې HCF غواړي او ابوز چې کوم دی په امپل چې کوم ټیسټ و په شیرینګا یونیورسټۍ کې نو په هغې کې دې ټایپ اگزامپلز راغلي وو نو چې چاته دا آیډیا وه نو هغه به چیز چې کوم دی کور کړی وي میبي چې زیاتره ملګرو پکې ورکړی وي نو فرست اف آل اوس دا اگزامپل زه لیکمه نو بیا په هغه تفصیل سره زه په هغې باندې خبره کوم خو د دې نه مخکې یوه بله خبره کوم تاسو لپاره ضروري دا ده چې زموږ چې کوم مخکینی لیکچر و هغه پرایم پکچرایزیشن نو چې هغه نه وي کتلي اول هغه وګورئ نو په ډسکرپشن کې به تاسو د هغې لینک میلاو شي فرست اف آل هغه ویډیو وګورئ هغې نه پس به بیا دا اگزامپل وګورئ نو ستاسو ذهن به مکمل کلیر شي فرست اف آل زه دا اگزامپل کوم هغې نه پس بیا زه هغه ایکسپلین کوم پرایم پکچرایزیشن ما ځکه استعمال کړه ځکه چې دا ایزي ده تاسو ابل میتھډ هم استعمالولی شئ چاته کوم اساني هغه ته استعمالولی شئ
پرایم فیکټرایزیشن باندې اول ما 18 وکړو بیا مې په 112 وکړو 18 چې کوم ما وکړو سمپل تاسو ته پته ده چې 18 په 2 باندې کیږي نو 9 دونه 18 اوس 3 په 9 په 2 باندې نه کیږي ځکه چې پرایم نه دی او 3 موږ سره سیکنډ پرایم دی د 2 پسې نو 3 3 نه او بیا 3 کم 3 وس سیکنډ چې کوم سره نمبر دی 112 نو 112 چې کوم دی په 2 باندې کیږي ځکه چې کم پرایم نمبر باندې به تکي بیا تھرد بیا سیکنډ تھرد بیا فورث داسې به مخکې نو 56 دونه 112 28 دونه 56 14 دونه 28 او 2 سدي 14 او 7 کم 7 نو د دې چې کوم پرایم فیکټرز دي هغه ما په پروډکټ کې ولیکل او د دې چې کوم پرایم فیکټرز دي دا ما په پروډکټ کې ولیکل وس ټاسک دا دی چې په دې 18 او 112 کې کامن څه شی دي نو کامن په دې کې تاسو کې خیالي نو په دې کې صرف موږ سره کامن دي 2 د دې نه علاوه موږ سره بل څه کامن نشته ځکه چې که تاسو خو رباره 3 شته خلاندې دي شته 2 لاندې شته بره نشته نو د دې علاوه بل څه کامن نشته سمپل نو د دې موږ سره HCF چې کوم دی هغه صرف راغی د دې چې کوم دی موږ سره HCF راغی 2 ځکه چې په دې کې د 2 نه علاوه بل څه کامن نشته نو greatest length چې کوم موږ سره په کوېسچن کې ریکوایرډ و هغه درغه موږ سره greatest length 2 او د دې مطلب دا دی چې عمر د رسی کټکۍ خو greatest length چې کوم موږ سره د یو پیس برازي 2 میټر نو دې مطلب دا دی چې دا زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر شو د دې نه علاوه ته ډیفرنٹ ټایپ ایگزامپلز کولای شي خو دا تاسو ته ما صرف هغه to the point چیز وکړو او دا ورډز دا به ځان کې ضرور یاد ساتئ ځکه چې دې په تور به تاته دا کوېسچن پته لګي نو دا و زمونږ د یوني لیکچر او د دې نه علاوه څومره چې تاسو ټیسټونه ورکوئ هغې نه به خامخا د دې نه کوېسچنز راځي نو دا چیز د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او زما چې کوم فیسبوک پیج دی یوټیوب پیج دی دا به ضرور تاسو فالو کوئ نو زمونږ دا لیکچر ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې بیا مونږ مزید انټرسټینګ چیزونه ایکسپلین کوو نو ما سره اوسئ ان شاء الله د نیکسٹ لیکچر لپاره د خدای په امان